الله الرحمن الرحيم صدر جلسہ دے قومی وطن پارٹی دے ضلعی جنرل سیکرٹری مفتی افتخار سے اسٹیج میں موجود دے قومی وطن پارٹی دے علاقے مشر ارشد خان آگرہ صاحب اسٹیج میں موجود دے قومی وطن پارٹی the Zilli Vice Chairman Khoregul Yusuf Sahib pe stage mane maujood the Communal Party the Zilli o the Halki Noor Masharan Shamshad Khan o Diltaki Raghali the Agri Union Council the now Usman ke shukam number 4 oso pore de devi alkotak ki د مختلف علاقو نه راغلي مشرانو عزتمندو د پاټۍ ناظمین صاحبان او بیا خاص کر زما د کډو د کلي مشرانو عزتمندو ځوانانو السلام علیکم زه ټولو کې اول خو د خپل نخه او د قومي وطن پاټۍ د ټولو کارکنانو تر طرفه اجمل خان اسد خان زبیر شاه خان ایاز خان او داوی سره چې نن کم کنش میر عزتمند مشران موږ سره په قومي وطن پاټۍ کې شامل شو هغوی ته ارکلیم ویمه او دا یقینداني ورکوم چې تاسو یو صحیح فیصله وکړه او انشاءالله یو ځای به د دې کان د ترقۍ د سوکالۍ لپاره یو ځای به جدوجهد به کوو به او انشاءالله انشاءالله دا کام به د ترقۍ په لاره واړو. نن ما لپاره دا په دې باندې د خوشحالۍ خبره ده چې زمونږ یو زوړ ملګری چې د هغوی والد صاحب په 1991 کې چې کله مشر ستاسو کلي ته راغلی و 88 کې چې راغلی و نو هغوی شمولیت کړی وو د هغوی بچی نن ناصر خان مونږ سره دلته موجود دی نو دا مونږ لپاره ډېر د خوشحالۍ او د اعزاز خبره ده. ستاسو د یونین کونسل سره زمونږ د مشرانو ډېر ښه تعلق پاتې شوی. نن کما سره دلته کې ارشد خان ولاړ دی نو د دوی د مشرانو سره زمونږ خاندان یو تعلق پاتې شوی او د ډېرې مودې نه موږ سره دوی منډې تړۍ والی او هلې ځلې کړي که ماته مخامخ ګلتاج خان دوی ناست دي او نور ملګري ناست دي د دوی هم د ډېرې مودې نه موږ سره یو تعلق پاتې شوی. بیا خاص کر د خانیدر خان چې دی د هغوی موږ سره یو ډېر د شهید وطن حیات محمد خان چیرپو سره منډې والی وې او بیا د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان چیرپو سره هغوی ډېرې منډې والی وې. په هغه وخت کې چې دا یوه ضله وه او هغه وخت کې د دې تحصیل صدر چې دی هغه خانیدر خان و نو په هغې حوالې سره د دې یونین کونسل سره زمونږ یو خپل یو نږدې تعلق دی او انشاءالله دا ما لپاره د خوشحالۍ او د اعزاز خبره ده چې نن اجمل خان په شان سي ښه یو کورنۍ موږ سره شامل شو او انشاءالله دا تعلق په نور هم مضبوطیږي. به دا تاسو تسلي ساتئ چې کوم لوس تاسو سره شهید وطن حیات محمد خان شیرپو کړو کوم طریقې سره هغه ستاسو سره ورورولي کړې وه انشاءالله همدغه شانتې ورورولي به موږ تاسو سره کوو به او ستاسو خدمت کوو به. کو ګورو نو که هغه شهید وطن حیات محمد خان شیرپو و که د هغوی نه پسته ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو دی نو د هغوی سوچ همیشه د ترقۍ سوچ پاتې شوې او که نن دلته کې ستاسو کلي کې زه ولاړ یم نو دلته کې د هغوی د لاس نښې زه خیلی شم. دا روډ هغه وخت سره اول ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو جوړ کړو او بیا د هغې نه پسته زمونږ یو بل ایم پی اے الفزیب خان چې دی هغې دا جوړ کړی نو د هغې حوالې سره زمونږ دلته کې نښې شته. بیا خصوصا چونکې ستاسو علاقه د سیند سره نږدې ده
او خاص کر 2010 کې چې کوم سیلاب راغلی وو نو پای کې ډېر لویه تباہی شوې وه. د هغې نه پس ته ما ته چې کله په 2013 کې موقعه مې نو شوه نو همدغه مونږ سوچ وو چې یاره د سیلاب نه بچاو لپاره دې لپاره به یو تیملي جوړو. او هغه وخت سره په دې ټول شګ کې مختلف ځایونو کې د پشتي وشوې د کلو بچکول لپاره چې دې بندونه جوړ شو. او د هغې نتیجه دا راووتله چې دې ځله چې کوم سیلاب راغلی وو د هغې هغه شان چې نقصان ونه کړو او د هغې فایده چې نه ستاسو ډېر کنسل دا ستاسو ټولې چاپسدې ته تقریبا رسېدلې ده. عزتمندو ما نه پته ده چې اوس هم دلته کې نور هم ډېر ضرورتونه شته. څه طرف ته ارشد خان اشاره وکړه لږه چې زموږ ټولو تعلق د زمیندارۍ سره دی او د هغې لپاره د بخور د اوبو ضرورت چې دی د هغې اهمیت مونږ ټولو ته معلوم دی. هغه وخت سره چې کله ما ته اریګیشن دغه مې نو شو مونږ کوشش کړو او ډېر ځله ډېر مختلف ځایونو کې شاولی مونږ لیږلي مونږ کار هم په دې کې کړی خو دې کې نور هم د کار ضرورت دی. او انشاءالله که دا موقع مونږ ته بیا ملو شوه نو دې ځل به داسې پرمننټ دې حل راوباسو چې بیا به زمیندار چې دی هغه به چا ته کینی نه د هغوی به مسایل به چې دی هغه به حل کېږي. دغه شان چې زما خیال شوی کېز خو دې وخت کې د هر کلي او د هر کور ضرورت جوړ شوی. او که دا زه ووایم چې دې صوبې ته ګیس که راته نه کړی وو نو هغه چی دې وطن حیات محمد خان شیرپو. بیا زمونږ ضلع ته که ګیس راته نه کړی نو هغه ملي ډرایور جناب آفتاب احمد خان شیرپو دی. او انشاءالله چې آئنده مونږ ته موقع ملو شي نو دا به ستاسو دې ټولې علاقې ته به مونږ دا ګیس دغه را رسوو به چې دا سهولت هم زمونږ خاص کر تاسو ته زمونږ غریبانانو وروڼو ته او بیا خاص کر زمونږ میندو خویندو ته ځکه چې د هغې فایده چې ده اصلي هغه زمونږ میندو خویندو ته رسي نو چې هغوی لپاره دا سهولت مونږ دلته کې را رسوو دې طرف ته به توجه ورکوو. عزتمندو زه به یو څو خبرې د موجوده حالاتو باندې لږ وکړم. یو خو پرون چې کوم د سپریم کورټ فیصله راغلې ده او خاص کر چې په هغې کې د پارلیمان د بالادستۍ خبره شوې ده زه دا ګڼم چې دا د جمهوریت لپاره او دلته کې د جمهوری نظام د مضبوطیا لپاره اهم ورځ ده. دې نه مخکې که وګورئ نو 2013 کې د جمهوری نظام خلاف سازش وشو او دلته کې یو هایبرډ نظام راوستلو کوشش وشو یو سلیکټډ نظام راوستلو کوشش وشو او هغې سره د پارلیمان هغه بالادستي چې ده او د جمهوری نظام هغه بالادستي او بیا خاص کر د جمهوری خلکو اختیارات چې دي هغه راکم کړی شوي وو. پرون چې کومه فیصله سپریم کورټ وکړه زه دا ګڼم چې دې سره یو ځل بیا د عوامو چې دي د هغوی د رایې د عوامو د ووټ عزت چې دی هغې کې اضافه شوې ده او دې باندې مونږ سپریم کورټ ته سلام پیش کوو. مونږ دا غواړو چې آئنده کې سپریم کورټ داسې فیصلې وکړي چې هغې سره دا جمهوری نظام نور مضبوط شي ځکه چې د پاکستان ترقی چې ده هغه جمهوریت سره تړلې ده. دا اوس ثابته خبره ده او مونږ دا غواړو چې جمهوری نظام دې نور هم دلته کې مضبوط شي او د عوامو سمرسام ولري چې چونکې الیکشن رانږدې دی دا اوس د الیکشن کمیشن باندې یو ډېر لوی ذمواري ده. چونکې 2013 کې چې کوم الیکشن شوی وو هغه د الیکشن کمیشن باندې یو ډېر لوی داغ دی. نن مونږ دا غواړو چې داسې الیکشن دې وشي چې په هغې باندې څوک ګوته نشي اوچتولې داسې الیکشن دې وشي چې هغه شفاف طریقې سره وشي او په هغې کې
عوام چې دی هغه دی خپل نمائندگان منتخب کی چې هغه لاړ شي په سملو کې کینی او د عوامو مسائل حل کی. دی سره سره زما خیال چې سیاسی پاټو مانیم ذمواری زیاته شوې ده. اوس پورې که مونږ وګورو نو سیاسی پاټو هم هغه شانتې کردار نو ادا کړي چې کم کردار ورته ادا کول پکار. دا ټیک ده چې هغوی ته هغه شانتې ټایم هم نه دی ورکړی شوی او هغه شانتې موقع هم نه وه ورکړی شوی، خو سیاسی پاټو هم هغه کردار نه دی ادا کړی. اوس دا وخت راغلی دی چې ټولې سیاسی پاټۍ به دې طرف ته توجه ورکوي چې هغوی که پارلیمان ته ورسي نو بیا هغې کې د عوامو د نمائندګۍ صحیح حق دی ادا کړي، د عوامو چې کوم مشکلات دي هغې طرف ته توجه ورکړی شي، د عوامو د کم دلته کې چې د ګرانۍ خبره ده هغې طرف ته توجه ورکړی شي، د هغې طرف ته توجه ورکړی شي، نور چې کم ضرورتونه دي هغې طرف ته توجه ورکړی شي، د تعلیم سهولت د صحت سهولتونه هغې طرف ته توجه ورکړی شي، اله به دا عوام هم خوشحاله شي او د دوی اعتماد به هم چې دی هغه په دې جمهوري نظام باندې به بحال کېږي. دا اوس د سیاسي پاټو باندې ډېره منحصر ده. مونږ تاسو ته کم از کم دا تسلي راکوو چې د شهیدي وطن حیات محمد خان شیرپو سپایان چې دي، د شهیدي وطن حیات محمد خان شیرپو کارکنان چې دي هغه د قوم سره دا وعده کوي چې مونږ به د عوامو چې کوم اعتماد دی هغې ته به ټیس نه رسوو به، مونږ به د عوامو نمایندګي به کوو به، د عوامو د مسایلو لپاره به آواز به اوچه کوو به او د عوامو مسایل حل کوو به. عزتمندو، بدقسمتۍ نه دا یو څو حکومت چې راغلل هغې کې هغه شانتې د عوامو مسایلو طرف توجه ورنه کړی شوه. اوس وخت راغلی دی چې مونږ د عوامو طرف ته توجه ورکړو. اصل د دې دغه د حکومت جوړولو طاقت چې دی هغه دی عوام سره دی، د قوم سره دی او بیا خاص کر غریبانانو سره دی. د هغوی د مسایلو طرف ته توجه ورکړو چې هغوی خوشحاله شي نو ملک به هم خوشحاله وي، چې هغوی خوشحاله وي نو ملک به هم ترقي کوي، چې هغوی خوشحاله وي نو اله به دا ملک چې دی دا به مخکې تلی شي. بیا دغې سره سره دا یو سوچ به هم راوستل غواړي چې دا ملک چې دی دا به تور یو وفاق وچلو او په هغې کې څلور واړه صوبې چې دي چې هغه یو ځای وچلو. دا تاثر دې نه وي چې یو صوبه چې ده هغه په نورو صوبو باندې حاوی ده او صرف د هغې مسایلو طرف ته توجه ورکړی کیږي، د هغې د مفاداتو تحفظ کیږي، د ورکوټي صوبو تحفظ نه کیږي. مونږ پښتانه دا ویل غواړو چې مونږ هم دې ملک لپاره ډېرې قربانۍ ورکړې دي. مونږ دا تېر کدرې شرکتۍ خلاف جنګ دی، په دې کې شپېته زره پښتانه چې دي دا شهیدان شوي دي، دودي وینه توی شوې ده. اوس پښتانه هم دا غواړي چې مونږ کوم دې دا حق حاصل شي چې څنګه چې دې ملک کې اوسېدونکي نور قومونو ته حق حاصل دی هغه شانتې دې پښتون ته هم دا حق حاصل دی. مونږ د پښتنو عزت غواړو، مونږ دا غواړو چې د پښتنو مسایل دې حل شي، مونږ دا غواړو چې دلته کې زمونږ پښتنو بچو ته تعلیم سهولت ترې ملو شي، د صحت سهولت ترې ملو شي او روزګار ته ورته ملو شي. دا چې دی دا داسې دغه نه کېږي چې دا کمې وعدې مونږ سره مخکې شوې وې که هغه د پی ټی آی په دور کې وې چې راته وې چې 50% کورونه به جوړو، د مدینې ریاست به جوړو، یو کروڑ نوکرۍ به ورکوو او بیا آخر کې داسې شوه چې په 100,000 روپۍ باندې یو سکیل نوکری به خرڅېده او د قوم ته به هغه شانتې نور دغه نه ملاوېدل. اوس وخت راغلی دی چې صحیح مانو کې خدمت وشي او دا مونږ تاسو ته باور راکوو، دا مونږ تاسو خیر غواړو ځکه چې مونږ سره هغه قیادت شته د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپا په شکل کې. داسې قیادت دی چې هغوی په ډېر کم وخت کې په ډېر مشکل حالاتو کې دا صوبه چلولې ده او دې کې داسې ترقي کړې ده چې نن هم خلک وایي چې یاره که ترقي شوې وه نو هغې دور کې شوې وه. ځکه مونږ تاسو دا ثابتولی شو چې که عوامو په مونږ باندې اعتماد وکړو، که تاسو په مونږ باندې اعتماد وکړو، انشاءالله دا صوبه به د ترقۍ په لار به روانې کړو. عزتمندو، زه اخره کې یو ځل بیا د اجمل خان داسد خان او د هغوی د ټول خاندان او دوی سره چې نن کم ګڼ شوې
عزتمند مشران موږ سره په قومي وطن پارټي کې شامل شو هغه یې تار کړی وای ما او تاسو ډېر زیات مشکور یم چې په ډېر شارټ نوټس باندې تاسو ټول رالې او په دې پروګرام کې شریک شوئ دا پروګرام هم کامیاب جوړ کړو انشاءالله ستاسو د خدمت لپاره ستاسو د مسایلو د حل لپاره به هر وخت حاضر یو او انشاءالله انشاءالله چې ضرورت راغی دا خپل وینې قرباني به ورکوو په تاسو نه ورسو.